چې کوم د ټیکسس پر مار دی ما ورته دا په اسلام آباد کې پیری دي په سینټ کې مې ورته ویلي چې ورته نن بیا وې بچی ته دي چې د دې پاکستان د معیشت د بچ کېدو لار تاسو په دې کې پیدا کوئ چې د غریبو خلکو نه سرمن وکاږئ نو غریبو لا سہولت ورکړئ مراد ورکه او چې سونه د پاکستان اشرافیه ده باقي مراد بنکه ان شاء الله چې پاکستان به مخ پر وړاندې دلته اشرافیه ده د مراد پر مار ده دا وی کورونه وګوره هغه ته چې کوم ځای ته ټول ملاويږي هغه ته چې کوم ټول جون مراد ملاويږي ولی دا پاکستان دا به پنځل نه سوفي څنګه نه نه دا پاکستان د دې پنځه اتیا فیصده دی دا فیصله په کار دی چې وشي او دا فیصله یو عدالت او یو انصاف ځای والا نشي کولی دا فیصله به دا کام کوي په بیدارۍ به کوي په اتفاق به کوي بیا چې کام فیصله وکړه نو هغه فیصله د چا په پلار راسم ورونو دا ګیس او دا بجلی دا زمون د پښتنو حق په دې خبره ځان پوهېږي چې زمونږ مشران په دې پښتنو خاوره دا نعره وایي چې خپله خاوره او خپل اختیار نه منو د بل اختیار هغه هم دغه اختیار دی چې زما خاوره څه پیدا کوي په هغې اول حق زما د دې خام په دې پاکستان کې عجیبه چون دی دلته پنجاب غنم پیدا کی منگ صوبیت خبر نہ کو نمن صوبیت تزو وہ گچرے د صوبیت تاثر د پاکستان ناراضی او پاکستان عمدہ نظریہ ما تخی چې پنجاب پاکستان دے او پاکستان پنجاب دے نو بیا بزر صوبیت خبر کوم زه په خپل قام هم فخر کوم په خپل پښتونولۍ هم فخر کوم او په خپل قوم پرستۍ هم زه فخر کوم کوچنی پنجاب غنم پیدا کوي او د هغې قانون دا دی چې اول به پنجاب ته غنم ملاویږي بیا به نور پاکستان ته ملاویږي او تاسو ته چې بیا هغه وخت کې د پنجاب نه کوم غنم راځي نو خدای شته کو زناور ته داسې پوره تاسو کې دی چې کم غنم پنجاب ته تاسو ته نو بیا زما دا حق دی چې کو زما په کرک کې ګیس پیدا کیږي نو په کار دی چې اول دې د کرک پښتنو ته ګیس ملو شي او هغه پایپ دی د پېښور لخته راشي په پښتنو کې د تقسیم شي په ځای د دې چې هغه پایپ د کرک نه نه د میاواره پلار پنجاب ته تللی دی ګورګورې کلی کوم کلی کې چې دا ګیس روځي هغه کلی کې زما استاذو زنانا میندې خویندې دړې بنی او زمونږ په ګیس د پنجاب کارخانې کې بجلی زما خوره د خپل ضرورت دوه چنده بجلی جوړوي دې خبرې درې زما خوښې پښتونخوا شپږ زره میګاوات بجلی جوړوي د پښتونخوا ضرورت درې زره میګاوات کچرې منګ د خپل بجلی نیمه منګ ته ملاویږي نو په پښتونخوا کې به داسې کور نی پښتونخوا کې به داسې مارکیټ نی پښتونخوا کې به داسې کلی پاتې نه شي چې هلته به لوډ شیډنګ کېږي منګ په بجلی خود کفیله یو بلکه خود کفالت سره سره د خپل ضرورت دو چند بجلی جوړو او په پاکستان کې ارزان ترین بجلی جوړو ننم په دې دور کې چې بجلی په څلوېښتو په پنځوسو په شپېته روپۍ یونټ جوړېږي زمونږ بجلی د اوبو بجلی ارزان ترین بجلی په یو روپۍ یونټ جوړېږي تاسو دې ته سوچو کې چې په یو روپۍ یونټ بجلی مونږ جوړو مونږ نه پنجاب والی لاهور ته لاړ شي
او لاور نه بجلی واپس چې تاسو ناراضي نو یونټ پاتیا روپے دې دې تاسو په خپل شو بل آی پی پیز دې مسلې ته نه خوښ شه آی پی پیز مو آی دې چې سونم شه بي دل پنجاب ته پرش آی پی پیز یو یونټ بجلی په پښتونخوا کې نه جوړي نو چی آئی پی پیز یو یونٹ بجلی با پختونخوا کے نہ جو رہی آیا منگ و تاسو تا آئی پی پیز پیسے ور کولو ضرورت ستا یا نشتا گرانو رونو انشاءاللہ نمبر پا نمبر مادہ فیصلہ کرے دا چیزان قریب تدی پیچلے دا حق تا پارا یو تحریک شورو کون چاہاں تحریک پا منگ انشاءاللہ چلو او تران وقت پورے بیچے رہو چی ترسو من آئی پی پیز دا پختونخوا نہ نہیں ختم کرے او ترسو دا پختونخوا بجلی نہیں اللہ خور اقبل اختیار نو منو دا بل اختیار اللہ خور اقبل اختیار نو منو دا بل اختیار ران رونو انشاءاللہ سی آوازی ہی سمجھ کترہ کترہ سمندر جوڑے او زما د خپل قام نه را تمه ده چې مونږ سره ودرېږې د دې بجلۍ دپاره چې مونږ د دې بجلۍ چې څنګه مشر وې چې بجلی زما مشري په لاهور کې چې دا ختمه کړو او دا خپله د بجلۍ مشري هم د خپلې پښتونخوا ما سره ودرېږې چې د پښتنو په پینونو کې د آی پی پیز نوم ختم ما سره ودرېږې انشاءالله تو پختنوں بجلی سلی رش گھنٹے میں بلے گی او ارزان ترین بجلی پتی مہنگائی کے ہم گھڑے رکھ رہا نہیں تو پنجو روپے یونٹ بجلی بری کم کشمیر چھے پاکستان کے جے اوڑائی صدا تاسو قتل چل کشمیریان اتفاق کو روتل پتے حالات کے یونیم روپے دے پیچھلے یونٹ اگی پسے بیل باز پختنو انشاءاللہ چل کشمیریان اتفاق کمزوری نہیں انشاءاللہ بنا کمزوری بجی سے وہ کمزوری وہ سلے برابر نہیں کر انشاءاللہ اتفاق نہیں ہو اخبر حق بھی ہو اخبر بچو دا پارا بدا حق بڑھو چل کشمیریان لکھو یونیم لکھ روز راواتی شی زما په سوچ شو د خپل حق لپاره په کار دی چې لس اتلکه پښتانه راوځي او په کوم ورځ چې لس اتلکه پښتانه راوتل پاکستان به پورې رپي په پاکستان به زلزلې راځي او په هغه ورځ به مبارکي در کوم چې خپل حق پکټه خپل د بچو حق پکټه خپل به بجلی پکټه او خپل بجلی پکټه انشاءالله زه یو وار بیا د ټولو مشهور یم او حقیقت دا چې ډېر خوشاله شوم چې ستاسو آگاهي مې ولیده بیداري مې ولیده ځان مې پخپله د اسلام آباد نه راورسو تاسو ټولو به لیدلي پیګا اجلاس و د اسلام آباد کې وم خو دا خبره دومره ضروري وه خپل د دې تاجرانو دا ترتیا ډېره ضروري ده د دې لپاره دلته زه او زما ټول ملګري حاضر یو تاجرانو ته دا یقین دهاني ورکړو تش تاجرانو ته نه بلکې سونه چې دلته ناست دا یقین دهاني ورکړو چې د قام د مسلو لپاره سو کم روزی انشاء